قدرمنو لیدونکو په بادغیس کې د طالبانو په لاس د وروستیو بریدونو په تړاو مختلف معلومات خپاره شوې دي. د ځنو لقوله طالبانو د ولسوالۍ کنټرول بیرته په لاس کې نیولې دی، خو مونږه په همدې اړه یو ځانګړی میلمه لرو چې تاسو به موثق معلومات درکړي. په همدې ولایت کې راځي همدا پوښتنه د همدې ولایت والی د ویان څخه تر سره کو چې موږ سره همدغه اوس د کابل د استودیو څخه مل دی میرباني کړې ده د بادغیس د ولایت والی ویان ته ستړي مشي وایو. مرزا کوان صاحب، ستړي مشي، آیا اوسم ولسوالۍ د طالبانو په لاس کې ده؟ تشکر، مننه کوم. هر سره مخکې ستاسو د تلویزیون ټولو کارکونکو ته سلامونه وړاندې کوم. د بادغیس ولایت جوند ولسوالۍ تیر ورځ رئیس وسلواله طالبانو د 15 نقطو نه برید کړی و چې اوس برید نه لري، او یاد سیمې ته امنیتي ځواکونه استول شوي دي او گزارش مثبت دی. ښه، یعنی د ولسوالۍ له مرکز سره اړیکې شته چې معلومه شي هلته پر پرتو امنیتي ځواکونو څه پیښ شوي دي، ځکه ویل شي و چې محاصره هم روانه ده. صاحب، یوازینی ستونزه دا وه چې دغه ولسوالۍ د بادغیس ولرې پرته ولسوالۍ ده چې د تیرو اتو کالو رئیسې د دې مواصلاتي لارې ټولې تړلې دي. البته د اکمالاتو د دولتي اراکینو په لور په مخ اکمالاتو ستونزه زیاته وه. په دې خاطر دښمن هم وکولی سول چې په خپلو بریدونو کې پیشرفت وکړي. نن د وسلوالو ځواکونو چې هغه کې د کتې خاص ځانګړي ځواکونه دي، همدارنګه د کماندو د ملي اردو ځواکونه ساحه ته تللي دي، د ولایت امنیه قماندان په مشرۍ لاندې نور قومي مشران هم ساحه ته تللي دي. فعلا چې ما هم دا اوس راپور واخیستی په ولسوالۍ کې کومه جګړه وجود نه لري. اوس د افغانستان وسلوال امنیتي ځواکونه د تعرض په حالت کې دي تر څو وکولی سي دښمن ته تلفات واړوي او دښمن شاته تګ وکړي. بله، مرزا کول صاحب، تاسو په کابل کې از پخپله والی صاحب چیرې دی، او که پخپله د دې ولسوالۍ په اړه دغه ولایت د تر ټولو لوی ولسوالۍ په توګه یو څه په رڼا واچوي چې څنګه ولسوالۍ ده؟ تاسو لږ څه مخکې وویل چې لږه لرې پرته ده. بله بله، د بادغیس ولایت د جوند ولسوالۍ د مرکز څخه 160 کیلومتره لرې پرته ولسوالۍ ده چې اکثره لارې سبل عبور دي. یعنی د مرکز څخه د مرکز کلیناو سره د دوی ارتباط همیشه مشکل وي، خصوصا د اکمالاتو په برخه کې د ځواکونو اکمالات د ځمکې لارې ناممکنه خبره ده. همیشه د هوایي حمایه له لارې موږ اکمالات کوو. د بادغیس سرپرست والی صاحب رخصت باندې کابل ته راغلی دی چې ناروغ و، او په ولایت کې نن ګڼ شمېر امنیتي ځواکونو او د ولایت مقام مرستیال د قول اردو قمندان هلته تللی دي. په ساحه کې عملا دوی تدابیر نیسي. همدارنګه د افغانستان جلالت مآب ولسمشر نن د ویډیو کانفرنس له لارې د یادو چارواکو سره هغو ته هدایت ورکړی دی تر څو زر تر زره په یاده ولسوالۍ کې عملیات ترسره شي چې د دښمن شاته تک ته مجبور سي. خو دوه نور لوړ پوړي چارواکي د دې ولایت په خپل د دې ولسوالۍ ولسوال او امنیه قمندان ویل شي چې دوی د محاصرې په ترڅ کې همدغه اوس محاصرې لاندې دي. که دا خبره سمه وي، نو د محاصرې د ماتولو لپاره څه ډول تدابیر نیول شوي دي؟ تاسو څه کړي دي د مرکز څخه؟ د معاصره خبره اصلا د معلوماتو ځینې خلکو کمزوري معلومات ترلاسه کړي دي. شاته تک د امنیتي ځواکونو په جوان کې یو تکتیکی عمل و. ولسوال څول هزي مخکز ما سره په سټلایټ لارې د غزای څخه چې مخابراتي شبکې کار نه کوي خبره وکړي. هغه په یو مسنونه سیمه کې ده، په خپل کور کې ده، او د هغوی د ملاتړ لپاره نن درې ځلې هوایي چورلکې لاړې، امنیتي ځواکونه هلته لیږل شوي دي. موږ خاص تدابیر لرو د ولسوالۍ لپاره. تر اوسه پورې هیڅ ستونزه نشته. انشاءالله د دې وروسته به زموږ وسلوال ځواکونه د تعرض په حالات کې وي او دښمن به شاته تګ ته مجبور وي. ځینې نور بل څه وایي. مرزا کوال صاحب، د بادغیس د ولایتي شورا مرستیال عبدالعزیز بیک سیمې ته د افغان امنیتي ځواکونو د استولو عاجلو استولو غا کړی دی، ځکه ویل شوي چې د برید کوونکو
کوونکو شمیر زرو تنو ته رسیدو، دا مرستې ستاسو په نظر نو ورواستول بشي او کنه څومره بوي؟ او خاغلی بیگ دا هم و چې د دې حالت لوی علت دا دی چې د سیمه ایزو امنیتي ځواکونو د تشکیلاتو زیاتوالي ته پاملرنه ونه شوه. دا کار ولې ونه شو میرزا کوال صاحب؟ یوازینی علت جوان امنی لکه مخکې چې یادونه وکړه د دې لوی لارې د امنیت ټینګول دي، چې متاسفانه دغه تکاله کیږي چې د لارې د دولتي اراکینو او د اکمالاتو په مخ تړلې ده. موږ څو ځلې مرکز ملي دفاع وزارت ته وړاندیز وکړ تر څو د یادې لارې امنیت په خاطر سیمه ایز پولیس تشکیل مکته منظور کی، خو له بده مرغه تر اوسه پورې دا کار نه ده سوی. هیله مو دا چې د دې لارې د امنیت په خاطر ځانګړي تدابیر ونیول سي د کورنۍ چارو وزارت همدارنګه د ملي دفاع وزارت لخوا. را بشم د کوم خبره چې د ولایتي شورا مرستیال کړی ده، نن د دو بجو څخه وروسته درې ځلې چورلکې تللې دي، هلته انتقالات وکړه، هلته نظامی او نور توکي واستول. فعلا څلورم قطار یا څلورم کاروان چې تیار دی شاید نن ماښام هغه ساحې ته ولاړ سي. یعنی د اکمالات له لحاظه نن موږ ټول اکمالات ترسره کړل، هم سرتیری واستول، هم اکمال نظامی توکي واستول. ان شاء الله موږ به سبا ورځ په ځوان دل سوالي کې خېله سره وړاندې نه. بله، ډیره مننه. او د ملکی وګړو سره هم د مرستي موضوع ده. بیا هم تاسو نه مننه کوو. کور مو ودان میرزا کوال صاحب، په خپل چارو کې بریالي وسئ.